السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تونغو دولو جانغان لوبا لايك ان سبسكرايب. نن بابا مغا ساسرا شركو چه پا ملیشا کی تیو لیمو آئس سنگ جوڑی گی او دا خلق سنگ جوڑی او سنگ دے دا تیو لیمو آئس کتا ست دې ساته پورې نیلې د لیکڅو کومې شکه غو بسکریم می کچو پاکستان کې غو نیلې دا غو د پاده ویډیو جوړو ویډیو تر اخره پورې ګوره امید لرم چې ویډیو به ضرور خوښ شي که ویډیو خوښ وا نو لایک کړئ زموږ چې ویډیو او چینل کې زموږ سبسکرایب کړئ تر اوسه پورې زموږ چې سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن چې دا سره مو ولا بیم باب بیم باقي صحیح ده تو زه چې زو زکو چې ته اولې ماو اس څنګه جوړیږي اوکے چومر کے پاگے استعمال ہو رہے تھے پاگے کے بنگا دا تاکہ بتا دو پاگے پاگو سڑے استعمال ہے صحیح تھا ذرا دیر استعمال ہوگا نو جی تو منگا پاگو نیمبو دے دا چلے دا لاندی بورے تاس دا اوبو دی او لیمن دے بکے او دارا پاس چلے دا توش چاہ چولے دے توی لیمو آئے چکتا امید لرمہ چی ویڈیو با خوخش دی کئی ویڈیو خوخش کرنے ویڈیو لائک کئی شیرے کئی او رکھول مرکول سرائی کم شکے تو بیاو ملے یو کتا بلی ویڈیو سرائی دا غیر پورے منگلے اجازت ویڈیو اللہ پاس